موازنه کوو که موږ او تاسو سوچ وکړو نو څومره چې په دنیا کې ځناور دي هغه بچي پیدا کوي او بچي غټوي. مثال به موږ او تاسو د مرغۍ وارو، یو مرغۍ شپږ بچو له ښه ښایسته جاله یو یو ډکې راټولوي او ښایسته کور وله جوړ کړي. بیا په دغه کور کې لسته انډې واچوي، بیا په هغې باندې مکمل محنت وکړي، بیا د هغه نه لسته بچي پیدا کړي. بیا دغه لسته بچي مسلسل شپه ورځې په یو ځان باندې وکلي وي، دغه له خوراک راوړي او ورکوي، خوراک راوړي او ورکوي. دغه اته په اته باندې بچي هغه غټ کړي او بیا یې د الوتو قابل او جوګه جوړ کړي. نو که موږ او تاسو سوچ وکړو نو دا ټول ځناور چې کوم دي هغه خپل بچي پیدا کوي او غټوي. انسان ته انسان په دې وجه باندې وایي چې دا به بچي پیدا کوي، دا به یې غټوي او ورسره به د بچو تربیت هم کوي. که موږ او تاسو بچي پیدا کړو او بیا یې غټ کړو خو چې تربیت یې ونه کړو نو موږ او تاسو د انسانیت په زمره کې نه راځو. ځکه چې زموږ او ستاسو له دغه بچو نه به بیا په معاشره کې خلکو ته هم تکلیف وي او موږ او تاسو ته به هم تکلیف وي. نو د نن نه موږ او تاسو دا عهد وکړو چې د بچو د خوراک د کور سره به موږ او تاسو د هغه د تربیت سوچ هم کوو او په صحیح طریقه باندې به تربیت کوو. که زموږ او تاسو څخه کم مال دی، که دا موږ او تاسو په د خپلو بچو باندې ټول په ټوله صرفه کړو او دغه به موږ او تاسو ولګو نو هم موږ او تاسو له دغه نه دریغ ونه کړو، خو چې زموږ او تاسو نه بچی بې تربیته پاتې نه شي. ځکه چې که یو بې تربیته بچي درته ډېر مال هم پرېږدي نو دا بیا د هغه په کار باندې نه راځي.